بسم الله الرحمن الرحیم دا ټول نمخ کې خپل درن محمود خان صاحب وزیر اعلی خبر پورتل په ټول مشرانو دا ټیم ټو ګډر کم دی په 15 پک منډه بدل داخلو ساسو ډیر مشکور یو زمنګا د خپل کور ویلج دا خواب چې دی دا زنګ زړه غټ ارمانو چې رمنګا دوکیم پسیشته بوایز او ګلز خو پای کې ماشومان ته دسی بهترین د نرسری نه دریم پورې ماحول معاینه او چیرې فیملی انوایرمنٹ ماحول ته ملاو شي نو موږ تاسو ډیر زیات مشکور یو چې تاسو په 15 کروڑ روپے باندې زمونږ دا خواب پوره کو او دا پروجیکټ چې دی دا به زمونږ په دې خپل کور فاؤنڈیشن په تاریخ کې لکه دین بل خپل پروجیکټ نشي کېدی نو وزیر اعلی صاحب تاسو د ټولو ماشومان طرفه تاسو ډیر شکریا ادا کوم د ټول نمخ کې خو زه ستاسو شکریا ادا کوم تاسو دلته راغلي په دې پروګرام کې مو شرکت کړی دی او بیا خاص کر محمد علی خان او ستا چې کوم دلته کې ستا کور ګروپ ته کمیټي ده ټول مشرانو دلته ناست دي دلته ایم پی ایز ایم این اے صاحبان د پارټي ورکرانو دلته ناست دي نو زه ټولو شکریا ادا کوم تاسو ټول دلته ویلکم یم محمد علی خان تا ویل بالکل دا کما ستا چې کومه ایجنډا ده او تا سره زما ولنه ملاقات په تیرشي حکومت کې ما خیال کوم وخت کې چې زه ناظم وم هغه وخت کې زما سره ملاقات شو او بیا کله چې سوات کې آپریشن وشو نو موږ چې کومه ډیټا کلکټ کړې وه نو د ټولو نه زیاته یتیمانان چې وو هغه د مټې په سیمه کې وو هغه وخت کې دوسره هم څه پیسې پرتې وې ما ولې یو کوشش کړی و چې یاره هلته کې موږ یو سیکشن 4 ولګو او هغه ماشومانو د پاره دوم یو داسې پروجیکټ راوړي لکه څنګه چې دلته د دې خپل کور ماډل سکول یو ایس شي بهرحال سیکشن 4 موږ لګولی او لیټر پکې هم شوی خو بیا میچیور نه شو بیا الله تعالی ما له یو موقع راکړه او زه دلته د دې صوبې وزیر اعلی وټاکلی شوم او ما له هغه عهده په لاس کې راله چې باقي ما ډېر څه کولی شو د دې ماشومانو دپاره نو بیا محمد علی سره ما یو میټینګ وکړو او دو د پاره دا کم 5 کروڑ روپے چې دا داسې خبره دا سزما د جیب نه دي چې را ما خپل جیب نه کنټریبیوشن کړی دا د حکومت خیبر پختونخوا پیسې دي د عوام د ټیکس پیسې دي چې د عوام د ټیکس پیسې په صحیح ځای کې ولګي نو سره موږ ته اطمینان ملاوي نو زه دا ویم چې دا څومره پروجیکټ موږ کړی دي یا څومره په دې خیبر پختونخوا کې ما کار کړی دی دا 5 کروڑ روپے چې کم دی لګېدلی دي د دې د ټونو زیات امتینه اطمینان چې دی هغه صرف ماته په دې میلاو شو نن چې نن دلته په 5 کروڑ روپے کې دومره کار شوی دی دا ماشومان سپورټ کول دا زموږ بچی دي دا د حکومت ذمہواري ده چې هغه د خپل بچی سپورټ کی فیسیلیټیټ کی او بیا د عمران خان د ویژن چې کله په 2013 کې زموږ حکومت جوړ شوی نو اولنی سټیپ هغه اغستی او په هغه بورډ په ممبرانو کې او پای کې هغه زمونږ کور ماډل سکول چې کم جوړېدو په پېښور کې جوړ شوی و هغې کې هم د محمد علی خان یو کردار و او دیم د هغې بورډ ممبر و او دیم په هغه خلکو کې و چې د هغې هلته کې بنیاد ایښودی شوی
هغه د حکومت په دا کې چلیږي نو هغه سم مشکلات هم راشي خو دا خپل کور چې کوم دی دا ما اور زم پرائم منسٹر ته ویلو چیرې د دله د د تجربې نه او د دې ټیم نه دا فائدہ غستل غوړي چې هغه هم هغه زمون کور چې دی هغه د خپل کور ماډل سکول په پیټرن باندې روان شي دا هغه هم مخکې لاړ شي دا هغه سره سره په مختلف اضلاع کې مونږ نور هم دا سکولونه پروپوز کړی دي او په مونږ به جوړو د نینګولې او د شکردرې په منځ کې ځمکه مولا هایر کړی ده هغه هم تقریبا 700 کروڑ روپو پروجیکټ دی 60 کروڑ روپو پروجیکټ دی او هغه هم مونږ دنه دغه اغستې دی هغه به مونږ کوشش کوو چې هغه مونږ د هینډ اوور کړو په څه طریقه باندې چې هغه هم په دې پیټرن باندې وچلیږي ځکه حکومت داسې ادارې خپله نه شي چلولی او نه حکومت داسې کولی شي نو دا هم دا خلک چلوي چې هغه یو قسمه آؤټسورس شي او هغه خلک یې په صحیح طریقه باندې وچلی چې چا ویلومی ویژن یومی او هغه کیپیسیټی پکې مې او هغه غواړم چې را د خپل دنده دغه یو زړه کې دغه په مزغو کې د دې خلکو سره یو مینه او دغه سوچ چې هغه طرف ته نو هغه هم داسې خلک چلولی چې دا د حکومت کار نه چې دا ادارې وچلی نو ان شاء الله یو هلته پروپوز دی په دې خپل ټینیور کې به کمپلیټ کوو یو بنو پله پروپوز دی یو کوهاټ پله دی نو ان شاء الله دا به ټول د دې دا د حکومت ذمہواري دا ټول ماشومان زموږ بچی دي دته موږ ایجوکیشن ورکو او دا به د معاشري ښه فرد جوړیږي بجای چې دا دهشتګر جوړیږي او دا بل طرف ته ځي نو به دا خپل ماشومان دې دای کې راولو دا به تعلیم یافته نوجوان جوړو دنه ان شاء الله او دې به په معاشره کې خپل کردار ادا کوي او پازیټیو کردار ادا کوي دا د عمران خان ویژن دی او دا هغه ویژن امپلیمنټیشن چې دی امپلیمنټ کول چې دی هغه زما ذمہداري ده نو ما نه چې سکیږي ان شاء الله د دې صوبایي حکومت نه او زما په پرسنل کیپیسټی کې مان سکیږي ان شاء الله هغه مونږ تاسو سره خامخا کوږه بوګه به سره ونړیو او د دې سره د خان صاحب چې کوم د عام غریب اولس پزړه کې د خلکو د پاره سدي هغه هم ستاسو مخامخ دی چې په صوبه کې پناهګاز جوړول په خلکو ته مفت خوراک فراهم کول نو دا د هغه ویژن دی او د عام او د غریب او د یتیم د پاره چې دا کم سوچ دی زما خیال دی داسې سوچ د هیچ هم نشته چې کوم هغه دلته دا کینسر هاسپټل جوړ کړی دي کوم چې هغه نمل یونیورسٹی جوړ کړی ده او دغه چې کوم فاؤنډیشن دی هغه هم داسې کارونه کوي کوم چې دا زه په کوم اداره کې ولاړ یم د هغې سپورټ چې دی هغه هم د دسې خلکو سپورټ کوي ان شاء الله دا سپورټ به تاسو سره جاری او دا کوم دلته چې بقایا بلډنګ دی دا جوړول د دې سره نرسنګ کالج جوړول دا په فاینل سټیج کې دی ان شاء الله 10-15 ورځې کې به د هغې اپروول وشي او باقاعده به د هغې طریقہ کار وزر کی جگہ سنڈبلیو جوڑے کے شوکن جوڑے دا انشاءاللہ دا جز ما لوز دے دا با دخا مخا کما پا خیر کے زستان سو شکریہ دا کما خواہ گراؤن دل دا با ڈی سی سیف نایسی ما خیال دے پا دے پروگرام کیو آتا دا میسج کنویشی چاہتا با دوتا لا روم کولاو کئی دو ما شمان با بگیم آغا شانتے کولاو حکی ہو بگی کئی پا دو با اس بندیز انہیں اور دا با ټول عمر لپاره داسې باندې ادا پاتې یو جان مننه خوشحاله اوسئ آباد اوسئ پاکستان زندہ باد.